د آزادۍ جبهې ادعا کابل کې مو 7 طالبان وژلي دي. د افغان نیوز قدرمن لیدونکو پام وکړئ د نن ورځې تازه او مهم خبر ته. د آزادۍ جبهې په نوم چې مشري سامي سادات کوي، د طالبان د حکومت مخالفه ډله ادعا کوي چې تیر ماښام په کابل کې په 2 حملو کې 7 طالبان وژلي او یو شمیر نور یې ټپیان کړي دي. د دې جبهې پر ایکس شبکې پخوانی ټویټر په 2 جلا بیانونو ویلي چې لومړی حمله یې د ښار په 9مه ناحیه کې د هوایي ډګر پر واټ د طالبانو پر یوه پوسته وکړه چې په ترڅ کې 3 طالبان وژل شوي او 2 نور ټپیان دي. نوموړې ډله په خپل دویم بیان کې د کابل ښار د 4مې ناحیې په اړونده سلیم کاروان څلورلاره کې د طالبانو د تلاشۍ پر پوسته د وسلوال برید ادعا کوي او وایي چې هلته یې 4 طالبان وژلي او یو بل یې ټپي کړی دی. خپلواکو سرچینو دا ادعاوې نه دي تایید کړي او طالبانو هم تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. که تاسې هم کوم نظر لرئ په کومنټ کې راسره ولیکئ. تر بیا ښه وخت، ښې چارې.